بستان، بستان سادی، گلستان. دا نو دون مشهور کتابونه دي چې د نړۍ په یو څو کتابونو کې دغه هم شمېرل کېږي. گلستان او بستان دواړه د شیخ سادی کتابونه دي. شیخ سادی د فارسی شاعري نامتو شاعر دی. د فارسی بانانو په ایسته دا زموږ په سیمه کې په نوره نړۍ کې دا سړی دونی مشهور سوی دی چې ما پخپله په خپل پلار باندې هم گلستان ویلی هم بستان ویلی. دا یو زمانه وه چې دلته په مدرسه او ماجتونو کې د سبق له لارې دا ښوول کېدل. زما یاد دي چې زما پلار په ما باندې پنج گنج یا پنج کتاب سي ورته ویلی د نظامي والا. هغه هم په موږ باندې ګرد زده کړی په یاد باندې کری ما به بخشا به هر حال ما کې هستم اسیر کمند هوا ندارم غیر است فریاد و رستوی اسویان را خطا بخشو بس. دا یو رواج دلته. نو زما پلار په خپله په ما باندې گلستان هم ویلی بستان هم ویلی د فارسی نور کتابونه هم ویلی پنج گنج هم را باندې ویلی. دارنګه چې چا په مدرسه او ماجد کې سبق ویلی هغه ټولو گلستان او بستان ویلی. په دې کې هغه د ویلو یا د رایج کولو اړخ دا دی چې ډېر پند و نصیحت پکښې دی، اخلاق پکښې دی. نو ځکه زموږ علماو خوښ کړی وو دا دواړه کتابونه یې خوښ کړي وو او ښوول به. نو زما مقصد دا دی چې شیخ سادی دومره شهرت درلودلی دی او نیم اته سوه کال یې کېږي چې تېر سوی دی او تر اوسه پورې د ده نوم چې دی د دغو دوو کتابونو له جوره ژوندی دی په فارسي ادبیاتو کې. ځینې وایي چې د ده کنیت ابو محمد او مصلح الدین چې و دا یې لقب و، اصل نوم چې و شرف الدین و. ځینې وایي شرف الدین یې لقب و یا ابو محمد مصلح الدین دواړه چې و دا په یوه ځای لقب و. او شیخ سادی چې و د دې څه وجه وه، دا سادی ځینې وایي د سعد زنګي په دور کې چې د ده پلار ملازمت کولی نو دا نوم د ده ډېر خوښ و. ځینې وایي چې دا گلستان او بستان دواړه چې دي دا ده په هغه زمانه کې د ابن زنګي په د سعد زنګي په نامه باندې د تړون کړی و هغه ته وقف کړي و. نو دا دی ځینې متاثر و دغه نوم یې پر ځان ایښی و. ځینې بیا وایي چې دی د سعد بن عباده په اولاد کې راځي نو ځکه د پر ځان باندې سادی ایښی و. والله عالم. ځینې وایي چې دریم یا څلورم نیکه له دغه ځایه څخه د ده د پلار نیکه یا دارنګه دریم نیکه چې دی د عبدالله شیرازي د ده پلار و د دغه نیکه هم سعد نومېدی نو ځکه د پر ځان باندې سادی ایښی و. خو بېلابېلې څېړنې دي. دا په شیراز کې چې دا وخت په ایران کې دی په دولس سوه لس عیسوي کال شاوخوا کې زوړ کړی و. بیا هم په زوکړه کې اختلاف راځي د علماو د څېړونکو. خو دا سړی چې دی په دولس کاله عمر یا دیارلس کاله عمر کې د پلار له سایه بې برخه کېږي. اوله ځواني او کوچنیوالی ډېره په غربت کې تیریږي. د شاپۍ مسلک غړی و، اهل سنت مسلک یې درلودی. دا سړی په هغه زمانه کې ډېره تنګدستي وړې وه، سختر یې وړې وې. بیا د خپلې زده کړې هغه کم جوش و جذبه چې په ده کښې وه دا دغې بیا بغداد ته رسولی و. پلار سې ونو ما درته وویل چې دی په دا سعد زنګي په دربار کې ملازم و. نو د ده په روزنه یې په کوچنیوالي ښه توجه ورکړې وه. دی په خپله د لوست او د فلسفې پر خوا ډېر مایل و. د ده مزاج داسې شاعرانه و، ادب لوستل، تاریخ او فلسفه لوستل. نو له دغه تنګدستۍ او مجبورۍ څخه د لوست په طلب باندې دا شیخ سادی سې دی دا روان سوی و بغداد ته تللی و. په مدرسه نظامیه کې سبق ویلی و. مدرسه نظامیه باندې زه درته غږېدلی یم مخکې هم. دا داسې زمانه وه چې علاقو خان دا سیمې ټولې تباه کړي وې. نو ده هر څه په سترګو لیدلي و. د هلته ده په بغداد کې فقه لوستی وله، اسلامي ساینس یې لوستی و، تاریخ یې لوستی و، فلسفه یې ډېر په ژور نظر باندې لوستی وله، الهیات باندې ښه نظر و، په حکمت باندې د نظر اچولی و. له زده کړې پس ویل کېږي دی د چکر ډېر شوقي و، شاوخوا وطنونه سي و په دغه باندې. بیا ده د چکر نیت کړی و، روان سوی و. نو د ده د شهرت یې چې هغه کوم نومان دي هغه یو هم نشته. د ده شهرت شیخ سادی په نامه سوی و. شام دی، مصر دی، فلسطین دی، عراق دی، انطولیا ده، مکه مکرمه ده، مدینه منوره ده، او دا زموږ برصغیر دی، سند دی، دې سیمې ته ترکمنستان دی.
دا سیمی دا ټول لیدلی وی او کمال داده چی دا دا پا خپل کتاب کی بیا ذکر کردیم دی چی حال تا کم مشاهده کهی پا دادوارو کتابونو کی خصوصا پا گلستان کی چی سوینی یا پا بوستان کی چی دا شعرون دی گرد نظم دی نو دا سی حکایتون جوڑ کردی دی دا سی خبری راوری دی دا پندو نسیت چی آغا دا سی دا سفرنامه رنگ هم لری او زده کرم پا کی کیجی کل چی دی پا دا زوانی کی وینو دا چکرونه وی دا سی زمانه و ما در طول چی سلیبی جنگونه هم روانو دا علاقو خان جنگونه هم وو نو دی دا یو جهادی صوفیانو پا دل کی شامل سوی وو لحقو سر پا دا جنگونو کی دا برخ آخسته ولا یو خود پا دا سفر کی دا فنون یا لطیفا و دا دیر گونو خلگو شارونه و دا دیر علما و دا فنکارانو سر لیده کاته چی و دا دیر متاثره کردی وو نو دا سفر په دوران کې دا سړی د فنون لطیفه شوق هم درلود نو ډیر خلک یې لیدلي وو علما یې لیدلي وو د رش ډک بازارونه یې لیدلي وو ډیر خلک یې لیدلي وو ډیرې آبادۍ یې لیدلي وې ډیر حیران کړی وو نو شیخ سعدي چې وو بیا به د علماو سره ناسته له فنکارانو سره ناسته کړې وه د هغو له مجلسونو څخه یې هم ډیر ښه زده کړي وو څوکه څوکه راځي بیا په دغه زمانه کې جنګونه روان وي صلیبي جنګونه هم روان وي د علاقو خان تبایان یې هم ویني کوم وطنونو باندې چې هغه تېر سوی وو نو یو جهادي د صوفیانو ډله وه په دغه کې ګډ سوی وو له دوی سره یې ګډ په جنګونو کې برخه اخیستې وه هغه صلیبي جنګونه چې کېدل نو ویل کېږي چې په یوه جنګ کې دی قید سوی وو اووه کاله دا سړی قیدي پاته سوی وو بیا چې کوم باچهانو مملوکانو هغه باچا چې چا دوی تړلی وو د پور پرې کړی وو تاوان یې ورکړی وو نو قیدیان یې راخلاص کړي وو په دغه کې شیخ سعدي هم وو چې له قیده راخلاصوي اووه کاله پس بیا نو دی فلسطین ته یروشلم ته تللی وو دورې چکر والی وو بیا د مکې او مدینې پر خوا تللی وو د هلته چکر والی وو شل پنځه ویشت کاله دغه سړي سفر کړی وو په خراسان کې په دغه زمانه کې یو ترکي امیر وی طغرل یې ورته ویلی امیر طغرل له دغه سره یې لیده کاته سي وو له دغه سره یې ښه لګېدلې وه دغه یې دوست سوی وو هغه په دغه دوستي کې را روان کړی وو سیند ته یې راوستلی وو په سیند کې استوګن وو بیا د سیند په شاوخوا سیمې چې دي دا ده لیدلې وې بیا د برې صغیر پر خوا راغلی وو دلته چکر والی وو دا یې لیدلی وو په دغه زمانه کې یو پیرپتر نومېدی دا د صوفي شیخ عثمان مروندي چې د ایراني صوفي شهرت یې درلودی د دغه له مریدانو له شاګردانو یا له پیروکارانو څخه و دا پیرپتر له دغه سره یې هم لیده کاته سوي وو دا ده پخپل هم ذکر کړي دي نو د دغه صحبت او ناست یې هم ډېر متاثره کړی وو چې هغه یو ښه سړی د ذکر کړی دی نو بیا کله چې دا د ده یار امیر طغرل سي دی دا د دیلي په دربار کې نوکري پیدا کوي نو بیا وده تم حال ورکی چې راسه د لیو نوکری درکم نو دا رنګه ویل کیږي چې دا سړی چې دی د دهلی دربار ته هم زی د ګجرات سیمه هم ویني په هغه زمانه کې د دغه د سومنات مندر هم لیدلی و دا ټول شان چې دی دا په خپل سترګو ویني د دغه امیر طغرل په یارانه کې د وستیشیا چکرونه وی د منګولو تر بریدونو چې کومې سیمې لاندې سوې وي هلته پاته او ځوندي خلک هغو در په دره او نړېدلي ښارونه او کورونه ویني دا په سترګو ویني نو دا خبرې بیا د ټولې بیان کړې دي په شعرونو کې داسې مصلحت هم پکې شته نصیحت هم پکې شته نو دا سړی بیا د دغه برصغیر یا د هند دربار ته هم رسېده سوي وو ډېر څه یې لیکلي دي نو د شیخ سعدي د شهرت وجه خو د ده ډېر تصنیفونه یادیږي خدا وخت چې په نړۍ کې کم دوه تصنیفونه دي دا دغه دوه دي چې دا یو بوستان دی چې سعدي نامه ورته وایي ویل کېږي چې داسې دی بیرته بیا په هغه زمانه کې د ایران هم د امن په ښار نه وو نو دغه سړي چې دا ښار پرې ایښی وو بیا چې دا شل پنځه ویشت کاله په سفر کې وو په بېلابېلو سیمو کې استوګن وو نو ایران ده ته خوند نه ورکاوه چې دغه د ایران پاچا چې کله بیا د مصلحت ډک کار اخیستی وو نو په دا سیمه کې امن راوستلی وو دوی بیرته بیا شیراز ته راغلی وو د هلته استوګن پاته سوی وو په شپږ سوه پنځه پنځوس قمري کال کې سعدي نامه یا دغه بوستان چې دی دا ده لیکلی وو مرتب کړی وو دا مکمل منظوم دی او په دې کې د فارسي ډېر شیان راغلي دي ویل کېږي چې بوستان د فارسي شاهکار کتاب ګڼل کېږي په پخوانیو نسخو کې نو نوم سعدي نامه وو وروسته بیا وده ته بوستان وویل سو
په دې باندې بیا جلا بحث کیږي. ویل کیږي چې په بوستان کې 4000 شعرونه راغلي دي، اخلاقیات، تعلیم، سیاست، معاشرت، دا ټول په شاعرانه رنگ کې بیان سوي دي. زیات رنگ سي دی، دا د مسنوي دی که سم د نن وڅېړو نو بوستان 10 بابونه لري. په هر باب کې دا سړی له تمهیده پس غږېدلی دی، لکه انصاف دی، مهرباني ده، محبت دی، عاجزي ده، اطمینان دی، یاد دی، تربیت دی، شکر دی، توبه ده، دعاوې دي. دا سړی دا کتاب د ابوبکر بن سعدي په نامه باندې لیکلی یا واغه ته وقف کړی و. نو ښکاره خبره ده چې په دا دربار کې هغه سړی نازولی دی. نو دلته دا خبره بیا لږ ذهن مني چې دا سړی له دغه درباره ډېر متاثره و. نو دا هغو خلکو ښه هم ورسره کړي و. نو شاید د دغه دربار د ساد له وجې د پر ذهن باندې سعدي اښی وي، او پلار یې هم له دا درباره سر پخوانی تړلی و. نو شاید دا نوم چې دی دا ډېر اثر لري. یو کال پس بیا د ګلستان مرتب کړی و په 1650 قمري کال باندې. دا بیا چې دی د له نظم سره سره زیات رنګ چې دی د نثر دی، نو ساده او رواني لري. په دې کې نو حکایتونه دي، عاده چې فرد فرد پر لیکي، بیا یو څو شعرونه راړي، کیسه کوي. دا نو داسې شایسته د نظم کړی دی چې خوند یې پکړی دی. په کومه سیمه کې چې دی تیر سوی دی، دا سادی نامه کې د هر څه بیان کړي دي، او په هغو کې بیا داسې پند و نصیحت هم ایښی دی. ګلستان که بیا سړی وڅېړي، دا بیا 8 بابونه لري. د نظم نثر په رنګ کې لیکل سوی دی، د تجربات او مشاهداتو ښه حکایتونه پکې راوړي دي. اوږده هم ستا، لنډ حکایتونه هم ستا، خو ټول حکایتونه چې دي دا له نصیحته ډک دي. د خلکو تهذیبي او سماجي اړخونه د داسې خوندور څېړلي دي چې څه یې لیدلي دي، هغه یې هر څه په ګوته کړي دي. د انسانانو تېروتنې، د هغو زیاتوب، د هغو هغه آثار چې ده لیدلي دي، او د بل دپاره یو څه سبق پکې وي، هغه یې پکې وړاندې کړي دي. داسې لنډ رنګونه، داسې اوږده حکایتونه، دا خو نو ډېر لري. ویل کیږي چې د فارسي ادب ساده او روان نثر هم په دغه ګلستان کې لیدل کیږي. ویل کیږي دا هم چې دا د فارسي ادب اولنی کتاب دی چې تر پرنټینګ پرېس په هغه زمانه کې وتلی و. نو دایم ابوبکر بن سعد ته وقف کړو. نو دا خبره بیا زړه مني چې په دغه 2 کاله کې دا د دربار سره تړلی دی. نو دا باچا ډیر نازولی دی، ځکه دا کتابونه ده ته وقف کړي وو. 900 غزلې د ده یادیږي چې ده لیکلي وي. په 900 غزلو کې اکثره موضوعات چې دي هغه د عشق دي. قصیدې هم لیکلي وي چې پخوانی طرز وو په ایران کې، په فارسي ادب کې د قصیدې کم رنګونو زیات مبالغه او ډېر صفتونه. دا رنګ هم د ځینې ویستې ساده یې کوي، او حقیقت ته قصیده مور نږدې کله. د غزل موضوع چې دی دا یې هم پراخ کړي، داسې تنګ لمنه یې وله چې هر څه نه پکې ځایدل. د شیخ سعدي په غزلو کې بیا لږ آساني راغله، ډېر ژور یې کړل، ډېر یې پراخ کړل، او په څلوریزه کې یعنی رباعي هم دی سړي وڅېړله، ډېره خوندوره یې کړله. نو د شیخ سعدي حکایتونه چې دي دا له نصیحته ډک دي. ما در ته وویل ځکه که د فارسي خلکو د هغې زمانې خلکو ډېر څېړلی دي، نو په دې کې زموږ د پښتنو ملایانو زموږ د سیمې هم ډېر لوی لاس دی. نه صرف د پښتنو، بلکې دلته نور قامونه چې آباد دي هغو هم ډېر لوی لاس دی. د ده په شهرت کې خور کړی دی، په خپلو ژبو کې ترجمه کړی دی. زه چې سونی خبر یم، په پښتو کې ګلستان او بوستان دواړه ترجمه سوي دي، ښه خوندور ترجمه سوي دي. دا ګلستان خو نوګسه د خوشحال بابا زوی قادر خټک د ګلدسته په نامه ترجمه کړی و. نو نور هم ترجمه کړی دي. د دارنګه د دغه ادب چې دی، یا د دغه شعرونه چې دي، دا په پښتو کې د ترجمې له لارې ډېر په 100 کلونو مخکې وړاندې سوي دي. نو شهرت له جوره دا وار چاته رسېدلی دی. ویل کیږي چې دا سړی چې دی په آخر کې، په وروستي ژوند کې، داسې ګوښه نشین یعنی یکړی خوښوله، له خلکو لیرې غورځېدی، له خلکو زخته نه لګېده. یکړ پاتو سو دالته په شیراز کې په 1690 زخه واخې، بیا تر 1695 هجري قمري کال پورې. څېړونکو دا 15 کاله کې د ده مړینه یاده کړې ده چې 1292 عیسوي کال سره برابره ده. 280 کاله عمر یې تیر کړی و. دالته په شیراز کې د سادي مقبره ورته وایي، دالته پټ دی. خلک یې زیارت ته اوس هم ورځي. کم حیثیت چې ده درلودلی دی، دا په فارسي شاعري کې بیا د بل چا نه دی په برخه سوی د شهرت له لارې. نو نور هم داسې د ده هغه علمي صلاحیتونه پکې ښکاره کیږي، هغه د ده حکایتونو له لارې، هغه مشاهده او تجربه چې ده، دا د ده حیثیت نور هم لوړوي. نو ځکه چې کله موږ لوستلی، نو د ده هغه خبرې چې هغه په ذهن کې کښېنستلي دي، هغه حکایتونه، هغه اوس هم د خلکو په ذهنونو کې ستا، زموږ په ذهن کې هم ستا. خو ښه ده، سبق سړی دی، او د ده د شهرت دغه یوه وجه هم ده چې ده هېڅ د تعصبه زخه ډکه خبر نه ده کړې. بس داسې
پاک پاته سوی دی و هر سه پاک لیکلی دی زکه ده هر چا خوش دی او زکه هر چا قبول کړی دی او په خپل زبه کې ترجمه کړی دی.